سلامونه او درنښت ګران لیدونکو. راځئ په دې ویډیو کې تاسو زده کړئ چې څنګه تاسو کولی شئ مایکروټیک ډیوایس ریموټلی اکسس کړئ، یعنې ریموټ کنیکشن دپاره تاسو زمینه برابره کړئ. د نمونې په ډول ستاسو د مایکروټیک یو ډیوایس دی، تاسو یې د کونړ، کابل او یا هم بل ځای نه اکسس کوئ. همدارنګه تاسو کلاینټ ته LG لګوئ، بیا هغه څو کیلومتر 10 یا 11 12 کیلومتر یا 15 کیلومتر لرې دی، تاسو د خپل ISP نه کولی شئ د کلاینټ چې کوم LG دی هغه تاسو اکسس کړئ. نو ملګرو د دې دپاره به زه چې کوم طریقه دلته کوم اوس فلحال، نو تاسو ګورئ چې زه وایم دا ډیوایس زه د هر ځای نه اکسس کوم. د دې لپاره زموږ وین ته چې کوم دی IP اډرس اساین شوی دی وین انټرفیس ته، او هغه هم پبلیک. او زما د ډیوایس ته چې کوم دی هغه انټرنیټ راغلی، که زه چېرته پینګ کړم 888 کتلی شئ چې زموږ سره انټرنیټ کنیکشن شته. ښه، که غواړئ دا تاسو په انټرنیټ باندې له هر ځای نه اکسس کوئ، نو مونږ چې اوس کومه طریقه کوو په دې کې به تاسو باید ستاسو چې کوم راوټر دی تاسو د مایکروټیک دی وین انټرفیس ته باید پبلیک IP اډرس اساین وي. له هغه وروسته به تاسو راشئ IP ته، او بیا به تاسو راشئ دلته پیدا به کوئ په IP کې سروسز. صحیح ده؟ کله چې په IP کې سروسز برخې ته راغئ، دلته ګوره د وین باکس په واسطه یې عموما موږ اکسس کوو. تاسو به راشئ دلته به د وین باکس خدماتو ته، وین باکس بای ډیفالت پورټ کاروئ، پورټ نمبر 2319 دلته به کلیک وکړئ. دلته به راشئ دا به انیبل واخلئ او دې ځای نه به دا اپلای کړئ او دې ځای نه به دا اوکې کړئ. کله مو چې دا اپلای اوکې کو، نو اوس به د دې نه وروسته راشئ فایروال ته. صحیح ده ملګرو؟ تاسو به IP ته راشئ او فایروال ته به راشئ. دلته به یو نوی فلټر رول را جوړ کړئ، نیو باندې به کلیک وکړئ. دې ځای کې به تاسو راشئ په چین کې به واخلئ انفوټ، او دلته ورته وایم چې دا ریموټ منیجمنټ دپاره دا کار کوم. دې ځای نه راځم پروټوکول کې ورته TCP اخلم، ځکه وین باکس چې کوم پورټ نمبر مونږ ویله دا یې د څه دپاره دی. صحیح ده ملګرو؟ او ډیسټینیشن پورټ نمبر 2819 که نه یم غلط شوی. زه ورته څه وایم چې کله یو څوک راځي انپوټ کیږي، په ان انټرفیس هم ورته ښایم. زما چې کوم وین انټرفیس دی هغه دی ایتر 1. زه وایم چې کله یو څوک په ایتر 1 باندې را انټر کیږي او هغه پروټوکول TCP پروټوکول کاروي 219، نو اکشن کې ورته وایم چې اجازه ورکړه چې راشي. صحیح ده؟ اکسپټ اخلم دې ځای نه. یوه خبره ملګرو، که تاسو غواړئ چې سرته سورس اډرس یو ځانګړی سبنیټ دی، یو ځانګړی IP اډرس دی، هم ورته ښودلی شئ چې یوازې هماغه کس دی کولی شي چې راشي. نو دې ځای تاسو دا اپلای کوئ، دا اوکې کوئ. اوس چې کله کس راځي دا ډیوایس اکسس کوي، نو سمپلی به وین باکس سافټویر را خلاصوي، وین باکس سافټویر به را خلاصوي او دې ځای کې به دا IP اډرس لیکي، د وین سایټ چې کوم IP اډرس دی دا به لیکي، او چې د نمونې په ډول 103.0.0.1 دا IP اډرس شو. 2819 کې ولیکي که ونه لیکي، ځکه اصل تاسو دا وین باکس کاروئ، وین باکس بای ډیفالت ځان سره دا څه راوړي دا پورټ نمبر، دا ډیوایس به داسې اکسس کیږي. انشاءالله چې پوه شوي به یاستئ. ملګرو که چیرې تاسو سره LG وي یا هم بل کوم ډیوایس پوینټ ټو پوینټ کنیکشن دپاره لګولی او تاسو هغه راوټر موډ کې چلولی، نو بیا به دا کار کوئ، ځکه برج کې خو سمپلی سیم ټو سیم برج دی، ټرانسپیرنټ برج که موږ کارولی نو تاسو ایزیلی اکسس کولی شئ. خو که چیرته دا LG یا بل ډیوایس پوینټ ټو پوینټ دپاره تاسو په راوټر موډ کې چلولی چې لین ته بیل IP اډرس وي، وین ته بیل وي، بیا به دا ریموټ منیجمنټ فعالوئ، بیا تاسو کولی شئ د خپل ISP نه دا په اسانۍ سره دا څه اکسس کوي. صحیح ده؟ نو دې دپاره به بل ترتیب ملګرو، که تاسو وایئ چې ستاسو وین سایټ ته چې کوم IP اډرس دی دا پرله پسې چینجېږي، لکه نن 103.0.0.1 شو، سبا 2 کېږي، بل سبا 3 کېږي، تاسو کولی شئ DDNS د لپاره را جوړ کړئ. تېرو ویډیوګانو کې تاسو وګورئ موږ DDNS باندې کمپلیټ ویډیو کړې ده، په TP لینک کې هغه وګورئ. ډینامیک DNS پرې خدمات دي، د نمونې په ډول یو نو IP په نامه یو دی ویب سایټ دی، ځانګړې کمپنۍ ده، بل آی تھنک DYNDNS دی. نو تاسو داسې کارولی شئ، په هغې کې به اکاونټ جوړوئ او ډېرې کیسې دي. خو مایکروټیک خپل کلاوډ بیس
پری ډي ان اس خدمات لري آی پی ته براشي کلاود ته براشي دا وکاروئ ګوره زموږ آی پی ایډرس بای ډیفالت راجګ کړی دی چې تاسو 103.214 آی پی ایډرس دی زه ورته یم ډي ډي ان اس راته انیبل کا اکاونټ مکاونټ جوړول نه غواړي مستقیما تاسو ته یو نوم درکوي او په هغې باندې تاسو کولی شئ دا اکسس کړئ څومره وخت پس دی اپډیټ شي دا وایم بس اتوماتیکلی زه خپله پرېږدم ګوره هلته اوس ماته یو نوم راکړي دا نوم دی تاسو چې د مایکروټیک کلاود کې د ډي ډي ان اس دغه نوم درکوي اخره کې به حتما ډاټ اس ان ډاټ ماینټ نیم ډاټ نت دا نوم به داسې سمپل تاسو راوالی او کاپي به کې کنټرول سی سره نور د کې انټروال چینجوي اپلای کوي اوکې کوي اوس دا نوم چې تاسو سره کوم دی دا نوم اوس که چیرته تاسو د وین سایډ آی پی ایډرس چینجېږي ټریکینګ یې د دې ویب سایټ د دوی د کلاود خدماتو سره د پری ډي ان اس مشکل نشته بس تاسو چې اوس هر ځای کې د ډیوایس اکسس کوئ نو تاسو که براوزر کې اکسس کوئ یا کروم کې یا کوم بل براوزر کې یا مین باکس کې نو سمپلی دا نوم ورکوئ او چې کوم پورټ نمبر مو ورته الاؤډ کړی دی هماغه پورټ نمبر 2 اتیا یو نوي دا ورسره کوئ د آی پی ایډرس په ځای به دا نوم شي تاسو زده کړل چې څنګه موږ د آی پی ایډرس په واسطه ریموټلی د ډیوایس اکسس کو یا هم د نوم په واسطه نو ریموټ کنیکشن به تاسو اول دلته فایروال کې رول اضافه کوئ وین باکس خدمات فالوئ بیا کولی شئ د تاسو اکسس کوئ نو دا موږ عموما اکسس دې لپاره فالو چې زه لرې ځنه د ډیوایس اکسس کوم او یا وایرلس آی اس پی کې دا کار بیخي ډېر زیات دی ځکه اوس کلاینټ ته تاسو د پوینټ ټو پوینټ کنیکشن مو ورکړی دی کلاینټ ته تاسو پاور بیم ولګو یا مو لایټ بیم ولګو او یا مو ال جی ولګوله سبا د مشکلات دي تاسو د خپل کور نه د خپل په بخښنه سره د خپل آی اس پی له دفتر نه تاسو کولی شئ کلاینټ 10 کیلومتر لري دی 9 کیلومتر لري د خپل تاسو سره یو ډیټابیس وي د کلاینټ هغه آی پی ایډرس ایوریثینګ د سپراته وي سمپلی د خپل اپیس نه تاسو د هغه لایډ بیم اکسس کوئ ځکه کنیکشن خو اسیم شته کنه داسې کار دی تاسو پوینټ ټو پوینټ کنیکشن ورکړئ نه دا ستاسو آی اس پی دا دلته ستاسو دفتر دی تاسو خپله بره یو ټاور برابر کړی دلته تاسو پاور بیم ولګو یا هم لایټ بیم او یا موبل ډیوایس او دلته مو ال جی مختلف ډیوایسونو پوینټ ټو پوینټ کنیکشن لپاره ستاسو د دې ترمنځ داسې کنیکشن شته که نه ما وویل لکه چېرته دا دواړه تاسو برج موډ کې کارولي نو دا او دلته د اکسس کول ډېر ایزي دي خو که راوټر موډ کې مو کارولې بیا ریموټ کنیکشن به الاو کوئ نو په که تاسو پاور بیم یا لایټ بیم کاروئ په هغه کې آپشن دی بلاک منیجمنٹ اکسس هغې نه به چک اخوا کوي بس بیا اکسس کیږي او په ال جی کې به دا کار کوي چې کوم تاسو ته ما وښودل اوس دا په راوټر موډ کې دی برج نه دی نو تاسو به دلته راشئ دې باندې به ریموټ منیجمنټ دلته فعاله کوي دلته تاسو خپل کمپیوټر کې به ناست یو هماغه نیټورک ځان چینج کوي ځکه نیټورک به هغه څه زه نه پوهېږم نو هماغه نیټورک ته به خپل کمپیوټر چینج کوي او مستقیما د خپل کمپیوټر نه به د کلاینټ 8 کیلومتر لرې ډیوایس اکسس کوئ نو تاسو زده کړل چې څنګه دا کار کوي صحیح ده په ال جی کې دا مو زده کړل یا د مایکروټیک په سایډ کې په لایټ بیم او پاور بیم یو بي ان ټي سایډ کې انشاءالله په هغې باندې به هم درته ویډیو وکړم چې څنګه ریموټ منیجمنټ فعاله کړو ومن الله توفیق